د بنی اسرائیل یو نوجوان دی او حضرت موسی علیه السلام د دوی پیغمبر دا نوجوان چې کوم دی دا ډیر زیات ګناهګار انسان او د الله سبحانه و تعالی ډیر نافرمانیانې به یې کولې، ډیر ګناهونه یې کول. کله چې موسی علیه السلام کوهي تور ته لاړ نو الله سبحانه و تعالی ورته وویل چې ای موسی فلاني کلي ته ورشه او دا کلي هغه خلکو ته ووایه چې دا نوجوان د دې کلي نه وباسي، کنه د دې نوجوان د بدعملۍ په وجه به زه دا ټول کلی چې کوم دی په عذاب کې ګرفتار کړم. کله چې موسی علیه السلام راغی او هغه کلي والاو ته ورغی او ورته یې وویل چې الله سبحانه و تعالی دقسې وایي، هغه کلي مشران راغونډ شو او د الله سبحانه و تعالی د ویرې د وجې نه هغه نوجوان چې کوم دی د خپل کلي نه بهر وویست. هغه چې کله د هغه کلي نه لاړ نو بل کلي ته لاړ، هلته چې کوم دی څه ورځې زندګي تېره کړه. بیا چې کله موسی علیه السلام کوهي تور ته لاړ نو الله سبحانه و تعالی ورته بیا وویل چې ای موسی هغه نوجوان چې کوم دی لاړ شه هغه بل کلي والا ته مه وایه چې دا نوجوان غل هم دی، زناکار هم دی، د الله تعالی نافرمانیانې کوي او په هره بدعملۍ کې چې کوم دی دی اخته دی. الله سبحانه و تعالی وایي چې دا نوجوان د خپل کلي نه بهر کوي، کنه د کمر و باران به د دې نوجوان په وجه به دې کلي وکړي. هغه دویم کلي والا چې کوم دی هم د موسی علیه السلام په امر سره هغه نوجوان د کلي نه بهر کو. اخر دا چې دا یو ځنګل طرف ته لاړ او هلته چې کوم د خپل زندګي تېرولو اراده وکړه. څه وخت پس چې کوم دی دی وږی شو نو د ځنګل پاڼې وغیره دا به یې خوړلي، چونکې هغه د ده د مزاج موافق نه وي نو دی هلته ډېر زیات خراب شو، کمزوری شو. او کله چې د ده حالات هغه ډېر په سختۍ شو او ده ته پته ولګېده چې اوس ماته خوراک څه نه میلاویږي نو دوباره چې کوم دی خپل کلي طرف ته را روان شو. څه وخت کې چې خپل کلي طرف ته را روان شو دا نوجوان د ده لاس او خپو چې کوم دی کار پرېښه د کمزورتیا د وجې نه او را پرېوتو نو ده چې کوم دی یوه لوټه راواغسته او هغه خپل سر ته کېښوده او الله سبحانه و تعالی طرف ته متوجه شو او ویې ویل چې ای الله خپل مور پرېښودم، خپل ګران پلار پرېښودم، خپلې ښځې او بیبي پرېښودم، خپلو بچو پرېښودم، هر چا چې کوم دی د خپل در او ور نه لرې کړم او هر څوک چې رانه چې کوم دی نن لرې دي، خو ای الله ستا د رحمت نه چې کوم دی چاته هم نه یم ناامیده شوی، ستا د رحمت نه چېرته هم نه یم ناامیده شوی. ما ته پته چې د دې ټولو انسانانو نه دا کوم چې زه پرېښودم د دې نه زیات ته په ما باندې چې کوم دی هغه رحم کوونکی. او کاش که زه خپل پلار په دې حالت کې لیدلی وی، زما چې دا نن کوم حالات دي نو هغه په ما باندې څومره خفه شوی وی. کاش که زه خپلې مور لیدلی وی نو هغه په ما باندې څومره خفه شوي وی. کاش که زه خپلې ښځې لیدلی وی نو هغه به چې کوم دی په ما باندې څومره افسوس او ارمان کړی وی. کاش که زه خپلې بچو لیدلی وی نو که نور یې هېڅ هم نه ویلي نو دا خو به ویلي وی چې ای الله زمونږ دا پلار خو اگر چې ګناهګار دی خو ته پې خپل رحم او کرم وکړي. د الله سبحانه و تعالی رحمت په جوش کې راغی او ده ته چې کوم دی ملائک راولېږل او ملائکې داسې راولېږل چې د مور په شکل کې ورته یوه ملائکه راولېږل، د پلار په شکل کې بله، د ښځې په شکل کې بله او د بچو په شکل کې چې کوم دی الله سبحانه و تعالی د ته فرشتې راولېږلې او د ده ښی او ګس او سر او خو طرف ته کېناستې. دی چې کوم دی ډېر زیات خوشحاله شو، ګمان یې دا چې دا زما بچي دي او په دقه خوشحالۍ په حالت کې چې کوم دی الله سبحانه و تعالی د ده نه روح قبض کړو. کله چې د ده نه روح قبض شو نو الله سبحانه و تعالی حضرت جبرائیل علیه السلام موسی علیه السلام ته راولېږو چې ای موسی زما یو دوست او یو ولی چې کوم دی هغه په فلاني ځنګل کې پروت دی او لاړ شه په هغه باندې جنازه وکړه او خپل قوم ته دا هم ووایه چې چا هم په دې جنازه کې شریکت وکړو دا هغه ټولو به زه بخشش کړو. څوک که دا غواړي چې الله تعالی زما بخښنه وکړي نو د دې نوجوان په جنازه کې شریکت وکړي، تاسو ټولو ته به الله جل جلاله چې کوم دی بخښنه وکړي، الله سبحانه و تعالی او په تاسو باندې هم رحم وکړي. نو د موسی علیه السلام سره یو غټه مجمع خلک چې کوم دی هغه ځنګل طرف ته لاړو، کوم ځای چې الله سبحانه و تعالی ښودلی و. چې کله هغه هلته لاړل او موسی علیه السلام وکاته چې دا خو هغه ځوان دی
چې د ګناهونو په وجه باندې دی موږ د کلي نه بهر کړی نو الله تعالی ته متوجه شو د الله نه سوال کو چې ای الله دا سړی خو ما ستا په امر باندې 2 پیره د کلي نه بهر کو او تا وویل چې په دې قوم به د کمرو باران وکم دا قوم به چې کوم دی په عذاب کې د دین او جوان د لاس چې کوم دی ګرفتار کم او نن چې کوم دی تا موږ د جنازې نه راوستو نو الله سبحانه وتعالی ورته ویل چې ای موسی لما اصابته سکرات الموت هر کله چې دته د مرګ هغه حالتونه هغه سختیانې چې کوم دی او د مرګ هغه غوټې چې کوم دی کله دته رالي فرآ یمینا و یسارا نو کله به یو طرف ته وکتل کله به بل طرف ته وکتل کله به د مور په باره کې چغې والي کله به د پلار په باره کې چغې والي کله به د بچو په باره کې چغې والي کله به د ښځې په باره کې چغې والي فلا یجد حمیما ولا قریب نه یې چې کوم دی خپل څه دوست وموندو او نه یې چې کوم دی خپل یو قریبي رشته دار وموندو د دې هر څه نه چې کوم دی لري فرآ نفسه حقیره و ذلیله نو د چې کوم دی دا خپل ځان ډیر ستړی ورته ورنه معلوم شو ځان یې ډیر حقیر وګاڼه ځان ورته ډیر کم ښکاره شو خو ای موسی ما ورله چې کوم دی مور هم راوسته ما ورله پلار هم راوستو ما ورله بچیان هم راوستل خو ای موسی دا دومره کمزار په و چې صرف د خپل ځان بخششي و د خپل ځان بخنه وغوښته چې یا الله ما وبخي که چېرې د ای موسی زما رحمت دومره په جوش کې راغلی و که چېرته د قیامت د ورځې پورې د ټول انسانیت بخنه غوښتلې وې ما به دا ټول انسانیت چې کوم دی د ده په خاطر باندې چې کوم دی بخلی د ده په سر به دا ټول مخلوقات چې کوم دی ما د قیامت د ورځې پورې غونډ بندګان خپل چې کوم دی دا بخلي زما رحمت چې کوم دی ده ته دومره چې کوم دی هغه په جوش کې راغلی خو ده صرف د ځان دپاره چې کوم دی بخښنه وکړه خپل صرف ځان یې یاد کړو نو ما د ده بخښنه وکړه او ای موسی کله چې په حالت د سفر کې الله سبحانه وتعالی وایي چې کله په حالت د سفر کې یو انسان مري او هغه ته ځان څومره بېکسه ښکاره شي چې نه یې خواته مور او پلار وي نه یې خواته بچي وي نه یې خواته ښځه وي نه یو بل قریبي رشته دار وي ای موسی دا ځمکې او اسمانونه چې کوم دی په ده باندې ژړا او دا ځمکې او اسمانونه چې کوم دی په ده باندې خپئ نو ای موسی دا ځمکې او اسمانونه خو ما پیدا کړي دي او دا چې کوم دی د دیو رب زه یمه نو چې دیو کله په دیو باندې دومره رحم کوي نو زه خو په طریقه او لا په هغه باندې چې کوم دی رحم کومه نو کله چې یو مسافر مري نو زه ورله چې کوم دی د ښځې په شکل کې مې یو ملایکه راولم د بچو په شکل کې مله ملایکې راولم د مور او پلار په شکل کې مله ملایکې راولم دپاره د دې چې دا په دې خپل دا خوشحاله شي او دا چې کوم دی د خپل اخرنی وخت په خوشحالۍ باندې تیر کړي الله تعالی دومره رحم او کرم کوونکی دی په خپلو بندګانو دومره رحیم او کریم ذات دی الله تعالی الله لطیف بعباده الله تعالی به د خپلو بندګانو باندې ډېر مهربان ډېر رحم کوونکی دی په خپلو بندګانو باندې که یو انسان ډېر هم ګناهګار ډېر هم خطاکار وي خو د هغه ته د الله سبحانه وتعالی د رحمت نه ناامیده کېدل نه دي پکار هغه ته به الله جل جلاله هغه بخشش کوي الله سبحانه وتعالی به د هغه اخیره خاتمه ښایسته کوي هغه به چې کوم دی په سمه لار روانې خو چې کله هغه د الله تعالی د رحمت نه نه وي ناامیده موږ او تاسو له پکاره چې د الله د رحمت نه ناامیده نه شو څه ګناهونه رانه شوي هغه چې کوم دی الله سبحانه وتعالی ته پیش کړو ته وجاړو خپل زړه نه چې کوم دی حقیقي توبه خپل رب ته وباسو چې هغه ابدي زندگی زموږ او ستاسو ښایسته شي الله سبحانه وتعالی دې موږ ته د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت طریقو د عمل کولو توفیق را نصیب کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله وصحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین